اسه کا کجی او خبره می درته کوله ما وی چې زه دی خپل کلی نه چته لار شم کنه چرته لوري بار منتا نو ته خو ما په سړیر خپه اب کنه ولی بنی خپه ته داسې نن تو ځوانه کنه چې تنه نه به دا کلی به ټول رانی های های لدی او چاو د بس فور دې کارونه او خدمتونه کې دا کلی به پتا و دان دې ها کتا سریا ګوره کاکا جی داسې چل دی چې زه دې کلي لا ډېر کارونه کوم چاله ساګ راوړم چاله ټماټر راوړم د یو مشر خبره ما لاندې ځمکې ته نه ده ګزاره کړې او هغوی به راپسې خفه یو خپل به راپسې خفهني های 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 ما ته معلوم نه و چې په غوجل دې لوی شي نو غاښ یې مه ګوره ټوله ورځ په پټو کې کله په یو پوله او کله په بله پوله او اوس خو له تا سره هغه ګل رنګی ملګری شوی دی بزګر خیل یې ټوله ورځ خوشو پسې ګرځی کاکا جی ګل رنګی خو د خپلو بریتو نه نه اوزګاریږي هر وخت پکې داسې ګوتې ویراوی او خو ما سره ګرځي ښی بدې له ګرځو که د چاروان کاري هغه ونه سمو که د چا ماشوم بیماري هغه هسپتال ته رسو نو موږ خو بد کار نه دی کړی څه کار نه نو ته به اوس ماته کار کې سرکوت یې د خدای بې انصافه درته وایم چې هغه ماشین میراټمڼې واخله او په دې غوږونو کې وروټومبه چې د خبرې نه خبرېږي زه یو څه وایم او ته بل څه وایې په قلار وایه سرکوځه د غوږونو پردې دې راله وشته وایې چې اوس نه اورې نو مردم یې اوري او ته نه اورې زما دې غاړې اوچا کړه هر وخت مې مرې خرابوي ګاڼې خرابوي ای سرکوځه که گانه خراب یا و که جوره خدا گانی با طول گانه که آوری کنه ده بار خبری مکوا دا گانی با گانه که و گوله با و بازو تو بیا چه ده چرتا وخی ویبا کاکا جی لور می ده زور زور نیشتا ویبا داسی چل چیزو کم ده خیره کنه کوریاتا چلار شما نو طالب اول د غوګونو ماشین واخله ما ګینه زما مور لا بزړ ټوټه ټوټه کې هغه بوډې ده ابا یو سوی او ته بابل سوی یا ته خدای به انصاف خلک دې لیونی کړل چې سر کوز یا ګور لا چې غسل وې خو په مازه خبرې نشي کولې را مازه اوري اوري ته بغاز کوټې نه بوېږي وې چې زه نه وایم دا دا سر تر باندې مات کم سرکوزیا غتا لاغورا ما تا چخه وی او چنو نخی فشنده تو زنه را اغنه که توفان نالو که قیامت نالو ویم چې تا پوزر نه داسې زړه ونیسم کنه او داسې در پرېږدم او بیا در نیسم او بیا در پرېږدم طوفان موږ کره هر وختي زما تره چې جمدي وي که نه موږ کره قیامت مې طوفان مې زلزلې مې لکه دا څه شور دې راغستی دی اخر خبره څه ده لکه ما هم پوهېږه کنه یار اخر ملګری دی یمه نو تا ته زما تره محی الدین لالا نه دی معلوم اخو په بار کې کوږ لرګی دی ته به ورته یو خبره کې او هغه به درته بله خبره کې او چې کله ورته په تیزه خبره کې د غوږونو پردې دې راله وشلولې نو بیا کونټی تلاش کړي نو کونټی راپسې راوچته کړی او د ټول کلي نه راتو کړمه اخر چل څه شوی دی ما خو م لږ پوهېږه که نه چې دا کاکا جي دا باندې دومره غوسه ولي وکړه اوس ته ټیک خبره وکړه مسله دا ده چې زه روان یم کوریا ته ما شوړه خان را هلته په کارخانه کې کار کتلی دی نو مای زه به کوریا ته لاړ شم هلته به خواري مزدوري وکم نو داسې را روانم مای چې د ځمکه یوه ټوټه خرڅه کړم د خیره نو په هغې به ځان له ده جس ټیکټ وکړم او ایسته به په کوریا ته لاړ شم نو دا خبره هغه نه اوري نو به زه لیونی سپیله نه کړم لکه داسې وې تا ته رښتیا وې ما ته وورې نو ما چې ته رښتیا ویلی دي نه رښتیا خوله مې خطا شوه ما چې ته دروغ ویلی دي داسې چل دی چې زه روان یم کوریا ته او چې کله کوریا ته ورسوم ای خیرنه نو تا به هم ځان پسې راوغواړم دلته څه کوې په دې شوتلو ګیاګانو میاګانو کې ګرځې رو به دې غواړم ستري به ګټې ستري واده دې هسې هم نه دي کړې
واده بم پکې دلو کوم الیک ګولیا دا نو خو ته ډیر خوږی خوږی خبر کې نو ته مام کوریا ته ځان سره بوزي هاي هاي خو غریب سړی دا خر روز در باندې اډو خلګینه او په دې خر روز پتا باندې باورم درازي چې زه بم کوریا ته لارچم بوزم ته کنه خ خطر ده چې پدی باندې لګي یو طرف تکینو او لګي خبر به باندې وکړو راځه خو مې یو خبر ده تکوم کوریا ته خو زه خو داخلم صدر بنور نه بدل ټوپه پته ملال استرگی یا وڑی مور کرکنی پا بازار کی خرز وینا جانانا ڈکی ٹوپے ملال استرگی یا وڑی مور کرکنی پا بازار کی خرز وینا جانانا خلق پس دی او تاسو خز خاون پسی یا زما دا گوڑی پشن خوگی بی بی زما دا امرسی پشن خوگی بی بی زما د کباب په شان ترسکونی بی بی و هم ډیر را باندې خلګي او هغه د مرچکی په شان ترخه شمه کې سیخا وې ستا د چالاکی زما په جیب کې پراته را چې ما وینه نو زه د ګوډي په شان خوګا شم او چې شمه کې نی نو د مرچکی په شان ترخه او چې شمکه یو زنیم نو هغه ګوره شي خو زه مرچکی شم نه الله دین کی بی بی الله دین کی وې مستا د خپل لاندې خو جنت ته جنت څه چل دی بی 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 دا خپل دی وتره وا ټول جنت مې لکه مطلب دې څه دی بی بی مې مزار شم د نن دې داسې خپل سترګې تورې کړې دي مې په دې سپین مخه چې زه تعالی نن شاټونه جوړ کم او په ای وی ټی خیبر کې ور پرې دم نو سما بزلیږي سما بپلقیږي سما د سور لسې مې سپو مې زار شم د نبی بی اغه زیم کته صفات کې او کنه کې خو په ای وی ټی خیبر زما خلک صفات کوي او ټول رات وی بی بی او بی بی او در چا نظر شم کوته تا ته نه خکېږم تا راته وای بی بی چې ته تک کسبینې زما پلارم تک سپینو نو دا زه ولې داسې تور پیدا شوم دا ولې ویم دې په لکه د پیریانو چې بچو شي کنه نو په کولو ایرو کې ونغاړي تک کسې د نیا په کولو په ایرو کې ونغښتې ځکه تورې یا بی بی مالی بس تا خبر پرې دا اے دا راته وای کنه موري چې زما داسې لکه غونته کې سمه کا په کار ده چې خرته کوم او کوریا ته په لار شمه خلک بار ملتزی بی بی او ما الترا لما شولا خان په پکسه کې کار کتلی دی موري کنه او الت بزلار شم او سبه ډیری پیسې بو غټم او تا په حج عمرې له بو زما یې زویا ما دم په پیری ټلیفون کړلی خو زه باندې څنګه صبرو ما ما خوستل کې دې دغه ته ورته چوس په ګولې راشي اوس په ګولې راشي زبا سو کوم ستانه بغیر یا بی بی نو ما زبا په کوریا کتنا ماتړی را یادی جی پتا دراتا حسی د خلی نه وی وی خو د مور او پلا زړ په اولاد یو د اولاد نه پکانی ته په پیسو ته خوشاله گی بی بی باندې کالو جامو ته خوشاله گی زه خو تا ته خوشاله گم ما یا بی بی ما مز چې کله بیا د کوریا دیوال تریز دی سم نو مو کمبل را کا گمر ته برا دړي را یادی گی یا زما بچیا ماته پونه کی معلوم شوی چې تا په خزي پسې جاړې په بی بی غانو سوب سکیا و ما یا بی بی خزا د خپوچی تر ادا مور د جنا ټوټه د په خزا د شلک پروزی او مور زندا باد بته یا زما بچیا ماته د روغ موایا چې خزا خزا یو مور موري مور لسوک نورې ډوډم نه ورکې ډېر خره ته معلومې اے ما یا بی بی دل ته دی پتی کو په کباب په سي جابې شې وای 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 او زه به دل ز کوریا
یاره د پلاستیک په ګوته کې پټ را لېږم او ته مې د کوټې په سر خوري. وای منونا زه دې ښه پېژنما چې ښځې لی په ترخ کې راوړې او زما په خوا کې تېر چې په ما بوی ولګي زه ویم کباب تې ته وې نه موري سم نشته. خپل چې پاغیر وستا زکامي مارې دي خراب وعلیکم سلام ملک صاحب سنگے جوڑی تکڑے ملک صاحب تپ کوریا کے چکر وخا او من دل تا چی دنو تیرو نشمارو خوشحال اقی کنا یارا ملک صاحب منم دے گوری خا مزی دے اکڑی مزی خا گولیا سنا خبر مکوا تو خوشحالے گا خوشحالے گا دلتا میں دلا کوریا کے کار قتل دے اور دیر ساتھ پا خوشحالے پا کوریا کی دن حالا کار قتل دی یہ روی ماما لکھ سیب اللہ جڑیر خوشا لکا ما تا شمکیم ویلو او بی بی ممراتا ویلو چھ ملک سیب دل پا کوریا کی کار قتل دی یہ روی ملک سیب دا خوبا غٹ کارو کی چھ ما دا غلطا درو غواری ویم زبم لکستا شان مزے کو ما یار اللہ کو جو دیر زیاد خوشا لکا ملک سیب ویم چھ سم نظر کی دیشنو کوریا تا میں درو غوارا بلا سو مطلب دل تا بلا کم دا شتا کنا خدا دا سے بلا دا چھ ما تا یو بلاخ کاری او تا تا یو نارمل انسان بڑے صفا خبری کوا دا سب اب جدو کی لگی آئی بلا سوک دا نستا و رندار یادوں کنا گل پری خا گورا گل پری زما دا مشرور خزا دا او زما و رندار دا دا ای پاک لدا سے خبری مکا وخا چستا سم دا خو ما دا پارا یو دیر گھٹ بردن دے فواد پلیز سچلو کا چی دا خوادو لارا نشی ولی گل پری تا خوری سا مام پویشا گل پری پویشا او رور پویشا اوے زو تا خپل چکر ہو کنا ہر سچی دا خو زما پستر گو خنا لگی فواد I don't feel comfortable یرا بیلا جانا زخو پا دی وطن رو پینشو کچھ کم یو کس تا گوری تو پخپل کار کو ڈوب دے او پمن ڈالے دل تو کچھ اثر یو مینڈ بھی نہیں یار میرا ملک سے مجھے کا کامیا بری کنا چنو رس نے کئی صرف کار کئی کار یارا بلا جانا مال کو بھی خیک پر رانے کو مرا زارے کا دخپل وطن نہ کلا یو سر گپ کلا بل سر گپ دل تو خوب دیا کس طرح جانی دا نو ملک صاحب زکا خستاس وطن ترکیو نہ کرتا ہوں چا اسے خپل وقت ضائع کوئے نسے کار روزگار کوئے او اسے فضولی کی بس گپونے لگاوئے گرزے را گرزے ہیں میرا بلا جانا کتا عرصو ہے تو زخو بخت دل تدیر تنگ سے نو مخپل پاکستان ملک صاحب دا سکے دا سے برانے سنگا جی کم از کم یہ ہفتہ بتی رہے او دا یہ ہفتہ وہ ماں سر تی رہے زر لچکر در کم پر دی کوریا کی وہ تو دے جائے خوندو گو رو بیاو ویچے نظم بیاو پا میاشتو میاشتو پروتی ترازان دے تالے ترازان دے تالے دے جائے چکری لگی در کوم یہ تو خوند والی Thank you.
دا زه خوستا کلی نازما مخترا سرگند کا ډیر می ارمان دی مخترا سرگند کا ډیر می ارمان دی چاو کلنګ وو خدای می رات خسیار وخت کلنګی بو و سمو ګور نمبر دی کله دا وشو هلو گوڑیا زیما ملک مشورا خان السلام علیکم وعلیکم السلام ملک سیب سنگے جوڑی تکڑے ملک سیب تپا کوریا کے چکرے وخا خان او منگ دل تا چی دنو تیرو نشمارو خوشا لقی کنا یارا ملک سیب منم دگوری خان مزی دیو کڑی مزی خان گولیا تو نا خبر مکوا تو خوشحالی کے خوشحالی گا دلتا میں دلا پوریا کے کار قتل دے اور دیر ساتھ پا خوشحالی پا کوریا کی دن حالا کار قتل دی یہ روی ماما لگ سیب اللہ جو دیر خوشحال کا ما تا شمکیم ویلو او بی بی ممراتا ویلو چھ ملک سیب دل پا کوریا کی کار قتل دی یار میں ملک سے داخو پا غٹ کارو کی چی ما دا غلط دروغ واری ویم زبم لکستا شان مزے کو ما یار اللہ خود دیر زیاد خوشا لکا ملک سے ویم چی سوم نظر کی دیشی نو کوریا تا می دروغ وارا اگا خانے والا می دل دیر پا مشکل رضا کرے دے یار ویم ملک سے اللہ خود دیر زیاد خوشا لکا ویم زب استا دا احسان تو لومر ایر نکما احسان احسان نشتا بس دا پیسو دا رکھ لگا و دا پیسو نو ملک سیب مازر خو یو دملم نشتا بلکل خالی جیب گردما بورا گولیا تا تا خو پتا رکھنا چی زمانون دی خان ما شورا او کار کو ما پا شورا نو بغیر شورا خو با یا دیر اگرا نشی ٹک تا ملک سیب او بس تڑیا تو دا پیسو بندو بسکا او کنی چی بیسو تا جیو جانی رو گارم نہ ملک صاحب دا سے ان کی تاجی او جانی رو نغواڑی ویم پدی کلی کی بد خندا شما بس تے بیغم شکنا ز سغم دل کو مخ ملک صاحب یو سور ود خورا لڑا کا کنا دونوں پمنڈ کو پٹے نہ کرسی کی ازا بو ٹھیک تا کبو تا تا بیٹی لے کونو کو دا لا پامان ٹھیک دا ملک صاحب دا زان خیال ساتھ خان اللہ دی خوشا لگا گوری بڑ چالے ویزی ورن کے خان بس می بی بی رضا کو ما پمخا دے خا پمخا دے خا شو اے گولیا کوریا تا بلارشی پدی خیر را کسا کی تا خو منگ منگلو خوالو مکا وچی لکوریا چکر واما یا اللہ یا اللہ سوال در تا کم چی دا بی بی پزنو میں در هم بطوی کی چی مال اجازت را کی چی چی پتی خارسا و کوریا تازا دا سی پا پرسکون ماحول کے ولاڑے لگا چی موسم انجوائی کے ہاں آو فواد موسم ہم دیر زیادہ کھولے دے او زب پکنک دا پارا ہم دیر زیادہ ایکسائٹی دیوں ول چی تا تا پتا دا دیکور کے ما تخپل زان قید کاری چی ذہن تا میں یو خبر راشی کنا فواد نظر دیر زیادہ پریشان شام سدی ذہن تا راشی سنا خو بس یو بلا دا نو بلا سو مطلب دل تا بلا کم دا شتا کنا خدا دا سے بلا دا چی ما تا یو بلاخ کاری او تا تا یو نارمل انسان بڑی صفا خبری کوا دا سب اب جدو کی لگی آئی بلا سوک دا نستا و رندار یادوں کنا گل پری خا گوراب گل پری زما دا مشرور خزا دا او زما و رندار دا دای پاک لدا سے خبری ما کوا خا چستا سم دا خو ما دا پارا یو دیر گھٹ بردن دے فواد پلیز سچلو کا چی دا خوادو لارا نشی ولی گل پری تا خوری سا مام پویشا گل پری پویشا اور رور پویشا اوے زو تب خپل چکر وو کنا ہر سچی دا خو زما پستر گو خنا لگی فواد
I don't feel comfortable. So chalo ka chida laada nashi. Gine zina zam. Wagme, guzara kawa guzara. Da kur banda de da kur. Da se khuni shu prekho de kana. Fawad, ta zama khabar ar bali na understand ke. Kha kha, da se chal boku. Khata da se karu ka, pa khpalu la se o mazay dar shanti chera la tayari ka. Pa de sar me deir sakht dar de. Ala shah bawash. Okay, zizam chi chai jod kam. Kho fawad, da ghe bala khabar ar ira na ke, kha? توبہ توبہ خزق کا ہر سمر تعلیم یافتہ شی کنا او نیچری او مغشان اے بے مکان تو زما ترور می کنا او خواخین کوما تر خواخین گنلی ہا زما مطلب دار کنا بیبی چتر ات مور نہ زیاتہ گرانی او اے جو چ کر خپل مور کرم کنا توری نو زما کو ایک یو ترور ون ترا باندھ دی نہ زیاتہ گرانی او بیبی تو چ کل مال دعا گانی کے کن داس لمی نی دادا سی باغ باغ یلو رے دا پردیل نو چې کوم دی کنه او دار دې زامنو د مخراسي او تاسو را خو زما د ورشتي دي او من ګوري او نیاز بنا اکی یوا او عمر ویره نو که تاسو را غمې مې تو کوم نه لوري دا پړ کې مساتا ای زما د بیا صفای نیت مې صفای ګوره کنه وی یا غرزخه دیر ضرب ووری چې زبدنه کخيري والو زما وړ وړ زکه ګرځم چې روانه ما ما شوړه کاندا د زبردست کار کتي په بار ملکی په کوریا کې کوریا ته روانه مو بیا بدل ته ناس ته منګل بدی خوري او په کلی کې بدی ما شي خوري او زب په کوریا کې ناس ډالر بچاپ کوم او کور ته به را لېږم او بنگله به جوړوم ستا چپ شه د مړی د غرګونه دی وروته دار ته وایه کوریا ته خو خلک په مفتو کې نسی کړه څ په یسو تنظیم دی ولا کړې دې کنه نو خدغه له خود ته راغلم کنه ډیر لوی مسله دراته سم مسله ده ما ته وې زیم کنه د هری مسلې علاج ته بیبی ته پکور کی وی ته خود مرجانی کړه تلې وی او زه کل سمه کړه نوم تلې کل سمه دلته راغلی با وې نو واستي پرې خپل خلوی چې زل تلاړم ټلیفون می وته کو خیر دی کلا کلا ځان انسان دې تنگ شي نه نو بیبی مدا سی وی نو کنه زخیر ہی اللہ تو بھی پدی بچی میرا وانش خدا یا تو بھی خپل رحم و کرم کی ہی اللہ کشما کی دا او کا گلی دے خدا یا تواڑا خوشحال ہوا باد لری ہی اللہ پما رحم وکي مار دي بي مار نه رو وکي پاک پروردگار مار دي بچي په خوشاله باندې ډېر ډېر مړکي خدایا هر هر امر د بچو په خوشاله مړکي پاک پروردگار تر آباد خپل رحم کرم وکي يا الله تر کر رحمتونه برکتونه رو وره خپل خدایا امين امين بيبي وظيفه دي وکړه او لوري نو پما را چوف کړه را دي خوشا کړه وي ماته زار کې ولې نه بيما بيبي ها سمرا خوان کئی کنا چرا مشران وظیفہ او کیو کشران نے دعا او کی بی بچیا سمار وی رے زمائیں گوری زما لوری پ خوشالے رہ ل مور او پلار را کڑی لور چ پتہ ن خوشالے گما پ گلی ن خوشالے گما ن پ چا خوشالے گم پور کو د خوشالو ڈ کن کئی اے بے مکان ت زما ترو رمی کنا او خواخین کوما ته خواخینی گنلی زما مطلب دا دی کنه بیبی چې تر اته مور نه زیاته گرانی او اے نو چې کله خپل مور کرم مون کنه توری نو زما خو ایک یو ترور ونه تر باندې ډیر زیاته گرانی او بیبی ته چې کله مال دواګان کې کنه انداز لمی نه دادا سی باغ باغ یلو رې دا پر دل نو چې کوم دی کنه او دار دې زامنو د مخراسی او تاسو را خو زما د ورشتي دی او من ګوري او نیاز بنا ایک یو او عمر ویره نو کس تا سره غمې مې تو کوم نه لوري دا پړ کې مساتا ای زما د بیا صفای نیت مې صفای ګوره کنه وی یا غرزه سونه مې دی نو مې را نه یوه جو کنه لري زما مرجان ترور امر جان کر لاړم وی داسی انګین دی لګیا وی چې تا به وی زویم ستاد جبلو یا یو لوري توبه مې دی توبه ای چې هغه کما جواب پدې خوخه پسرو ورا دا خو مشرانی نی خلق د مشرانو د دې سپینو ډکو خاطر کی
وی خیر دی خبرې ډېرې راځي خو وی سر یو ځکه چې تاسو مشران یې نو کله خاطرې وکړي نو چم ګاونډي خو وی خوا کې پخپله ووي زما یې لحاظ کو زما یې خاطر کو ته زړه نه خو ازار نوزي کنه لور او کنه بیبي وی بیبي ته د مرجانې ترور خبره کې او زه د کلسومې دي کره تلی وم اچانک ورغم اسې خو له زه ټېلیفون کوم چې زرځم اچانک ورغم نو وی چې هغې په کور کې کوم حل ما ولیدو او د وړو په سړین خطې وي یوی وی تا زما واړو بل وی زما واړو دی او هغه خواخلې داسې سپکر دوی داسې سپکر دوی نو هغه غریبي بورکا په سر کړه لاړه چرته خو زه تا نه دا تپوس کوم چې ته د کلسومې کرتلې که نه نو ما ته دې تپوس کړی نه ارشو د تو بیبی ته په کور کې وي ته خو د مرجانې کره تللې وې او زه کلسومې کره نه وم تللې کلسومې دلته راغلې به وای نو اوس ته پرې خپله خوله وی چې زه هلته لاړم ټېلیفون مې وته وکړو خیر دی کله کله زه انسان دې ډېر تنګ شي نه نو بیبي ما داسې ووي او که نه زه خیر دا به هغه ډایلاک داسې لیکلي دروغ هم پکې کله کله لکه د تړکې خوند کوي که نه بیبي خوند دپاره دروغ وایم دغه الټه پلټه ډایلاکونه وې که مشر خبر شو که نه په تېره چاکو به دا جبه پرېږي بینه بیبی نو خو په هر اپیسوډ کې نه ما کنه او دا خو نه په دې اپیسوډ کې وي او دا ته چرال په هر اپیسوډ کې چې په جبه چاړې شي چې تت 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 کې زه مشر به دومره لحاظ کوي مشران د کشرانو لحاظ کوي او کشرانو له پکار دي چې غلطي نه کوي خبرې باندې خلک سوچ کوي نو ال بیا خلک خبره کوي ځان پوي کا وای بیبی د دې چې جوش مخ ماته دي کنه تا ته کما ولی چې له لوا جوما پدې کې یو دوه پیالې چې وی هغه ماسک لري هیڅ مکی دا خرا سره وکړه لوري لاړه شه خپل چې په خکا او وسره یو جواری پوخ کا ته به مسکی زبې مسکم او بیا به خپل خشته دین ورته کې نو غپ پاول لګو خیر بیبی ابل زل د جواری پخ کړو کنه او نو ما پکې دون ان وړم نه ورسېدلې څه خبر چې چاو خوړو وینو دغه خبره د مشر لمی ورګړو نو ته ویلې شو چې دې لمرا کا دام کوړی داستړې خورا بیبی کول جان په موډ کې بيخي نه ما چفت را باندې کړی یو ګنټه لمې دا جبه بندا پرې چې دا یو ګنټه خو بیا سر پورو کی کنه چې دل روډما ور سره جوارې م روډما ور سره کوچو پراټې م روډما او کنور سو حکم نو بیا را لمه سي جوکا نخري تا دی ګورو تا تا ګور د کوټ مارې مور وی خلک پاتی گو باندی بولی سارا نای دکانو راش ماما زوی دلی ونای دے راش ماما زوی دلی ونای دے وی خلک پاتی گو باندی بولی سارا نای دکانو راش ماما زوی دلی ونای دے خودی خودی بی خو بنیادو باسا مال خود ټول سر خراب د مور لا چی لا ونګ نو تا غان کیم دا وی کنه ویرا چا ما ما وی دی لیو باندې خلک پتی ګو باندې ولې تارانه دي نو ما را چی یو جگ دی ونم چی یخته کم بیا دی سنگ د اوجری کټنی ولې دی او ولې داسي غمګینی غمګینی سندری دی شروع کړی دی نو ستا هم د بغیر د اوجری نه گزاره نکی کنه خو ټک سلام علیکم او راشی کیلی اذن لمګ یو پیاله چیرې وستی امرانوسکی تا خود ازانه دونه کمبل توکړې ته به یک جړې لګې درې د خوده بن څه په تو غالب سړی اے باټي وب پرېدا د یخنه نه می وژنې سر دا راته وې ډیر غړ غړ ګرځي خیر خوده کنه وېم ډیر ضرب ووري ډیر ضرب ووري چې زبدنه کې خيري والو زما وړ غړ زکه ګرځم چې روانې ما ما شوړ کاندا د زبردست کار کتلې په بار ملکی په کوریا کې کوریا ته روانې مو بیا بدل ته ناست او منګل به دي خوري او په کلي کې به دي ماشي خوري او زه به په کوریا کې ناست یم ډالر به چاپ کوم او کور ته به را لېږم او بنګله به جوړوم ستا چپ چې د مرۍ د رګونه دي راوته دا راته وایه کوریا ته خو خلک په مفتو کې نه شي کنه څه پیسو انتظام دي ولا کړی دی که نه نو خو دغې له خوده ته راغلی یم که نه ډېره لویه مسله ده راته څه مسله ده ما ته وایه زه یم که نه د هرې مسلې علاج ما شوړې ملک راته ویلي دي د ویزې باره کې او ویزه چې دنه په شوړه میلاویږي ما ته د شوړې ضرورت دی دی یو پوټي سر سامه کړې ما نو دا شوړه به د کومه را پیدا کړي حیران یې منو ته خبره غوره کړه تا
تخو ټول اوس خوشې ته شي ګرځي ما دغه یو دودري پټی دی پاتې دی نو ګول رنگي اوم دقه خزم و ما چې دغه زمکینه لګه ټوټه خرڅه کما بهر ملته و پیلار شما اوم دا خو درته زموی مکنه ای زمکه و بیا مرشی لارشه تومره پیسی بوګټی په دې کلی کې به د سیاله شي زما صلاح دې پکې خیر واچی نو بغیر د زمکه د خرڅولو نه کیږي خو خبره وره زمکه چې زما په لاس خرڅه کې ګوره ګول رنگیا پتا خو می بیخیت بار نشتا باغ مخکینه کی دمرنا پیسی والی تا خودی بین سا پتا دا خپلو نموانا که الکا نو ولی زجر تا خاماری ما زبا خوری خورما خوم داغ کمیشن تا ناستی ما چی او دو پیسی می جیب تراشی او چی زملو پا دی کلی که لگه پویی کارا نور خو مالا طولین خطرین خطی خبری دن نکی گی تا کور تا بلار شی او که دا کرنی زبا دل تراوی شملی رولم خطراوی قروت اغاوز که چه بیغم دا مامو دی ما بانده دا قروت شملی تا تا اوپا ترکا نا زی چه پدی پولو بانده گرزم ها او چه شپک سندری می دا خیال ماما سی می ویلی که نا نخوان را نرا کنی پا پولو اسی نگرزی دا ارشاد جی طول چوتل دی اوری بلی گوپیان دی ولا اوری بل سار بانگ و خرو دی خلق جماعت تا منزل لارشی او تا ظالم لارشی غلال لارشی نو بیا پر شعری تا یو شی ال تا خرس که او گوپیان پا تیکه که خرس که دارنگ دی داسی تک جل شو خبر خوارا کن پرون میم یو گیره سا گو کو او بی بی را می ورکو میل دا پوخ که دا گلو دیر وقت دی دا تا چند گل لنگی نن ستا دا خبر را بندی بی خی خی نلگی دا تا چند لگا نا چیزا می مور لزم حقی سا دی پتی سلا کم او تکی نخم و زیدار پا دی کٹ که سادر پا دن نوا چوا خدا خبر آ رہے کورتا دی کنا آو لیکن خیستا ہوندی چیه برابر ایکا سر آتا گوری زکنا رانا دیو نسکنا من کرا پی نشتا خا ورچا پی رو نو بیا با کمالی کو بیدا دو جاتا بندیلی بی بی دا خیر چی گل محمد خان سنگ کوریا تلال شی او آغزین دا شوری را پا مخگی او دا گلاب زری دا کور مخی تا تا دا سی بنگلاو دروم دا سی بنگلا چه دا سی ہوتا گوره تک پکی توپه و تلان درا گرزی جی بای یس بیا لبزا ما دزر آرمان پورا کی وی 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 اچه دا پا اچتو سندلو گرسی مالم دا کوریان اچت سندل روڑی چپ آگی کی گرزم وی ما بی بی دا مخی سرا یو خوب دل سنو پینزد تولی کڑی جوڑم یا روز تو خروز خانی دمم زن لخوی نوم که دمم نوم بدل بدل شبکه تا بویم پل نوم برا لخوه که خد دسکو نوم بدل اگ دم مول دسکو پیشی لکاغا چی سنگا غیق دلی ای گلاب زروز و تا روز خان وی دا دولت یو داسی شیده چی سری سر راشی نو بیا بده خپل اوقاتی ری گل محمد خانا خبر داسی دکنا کوریا موریا پریدا نہ کوریا کی گی نہ موریا کی گی خبر داس چل لے گا نا چزم کا خرچ کا عمر پہ گاڑی والا استیو قتل او استیو قتل ام استاد لاسا ام استاد لاسا زمانن مور اجڑ او ام دق سمیان دی بجاری او انگیان دی بخوشالی گی زکا چ میان دی غریبانان دخو بیا کتین جی او بیا راشه په کور باندې کین او ست ناس ته بی بی شوی دا ما مور دی خیر دی اجاری خو چ ته پگاری کی کینی مال بڑی ریاکشن نه وہی ها دزما کو پټی سے دپاری خلک خپل عیاشانو دپاره خرسی او اے گل پاری پوسورم پگاڑی کی گرزی اگل سمے سرم گاڑی شتا او زینہ بے سرم گاڑی شتا یو ما سر گاڑی نشتا یو خبر پکولو غگنورا تہ چ کمپٹیشن غگے کنا نو دا بغیر انٹینے راضی او دا انٹینا دا بنی غو مزن پیشوی نو دا لگاڑی علم نو دا بنگلا پرو رو کی دا قدم نا بی بی پرو رو کی دا قدم نا بی بی اللہ دین کی چی در نا پاتی شی جنگو نا بی بی ٹنگ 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 پرو رو کی دا قدم نا بی بی یہ بچیا یہ گولیا او یہ زما منو نا بچیا سچل دے چی دا سے خوشحال خوشحال ای بی بی دا خیر چې ګل محمد خان څنګه کوریا ته لاړ شي او اغزنه دا شوړی را په مخه کی او دا ګلاب زری دا کور مخه ته تا دا سه بنگلاو دروم دا سه بنگلا چې دا سه وته ګوره
ټک پکې ټوپې وتی لاندې راغورځي. وای یس بیا لبزا ما د زړه ارمان پوره کی. وای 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 اته دا په اوچتو سندل وګرځي مالم د کوریا نه اوچت سندل راوړي چې پاګه کی ګرځم. وای ما بیبي دمخې سره یو خو بدل سنور پنځه تولی کړي جوړوم و سره به غټ ټیکه بم جوړ او په دې سپین ویختو کې به اچي. او یس بیا ولې غټ میل براله جوړتي چې تر دې زمې زنګیږي او وکره به زما چې راشه کنه یاروز ته خو روز خانې زمم ځان له خپل نوم کې شبکې ته به ویم خپل نوم براله خوښ کي ښه ډیسکو نوم بدل کړه مور ډیسکو پیشې لکه هغه چې څنګه غېږدلې ګلاب ضرور ورته روز خان وي. دا دولت یو داسې شی دی چې سړي سره راشي نو بیا به دی خپل اوقات هېروي، دی به خپل ځان هېروي، دی به خپل حقیقت هېروي. دولت باندې څوک بدلېږي نو خو زموږ دا ځینې ځینې پښتانه دي هی دوی ورسره بدل شي او بس چې دی نو بس وي دولت ته راځه او زه درنه لاړم. یس بیا دولت هم ښه شی دی ویم دی خو د خدای جزانان فقیرانو چانه به وړ غوختل د چانه به غوري غوختل د چانه به چيني غوخته ماته اوس مخه چودلي پوند یاد دي وې چې مون کر براله چې ته خاده لتل کنه نو ما به ول خپل جوړ ورکړه او مور لبه زما مور جامي ورکړه ځان سره به تیار کړه بو بیتلا د دولت په نشه کې دا خزه کې واده شو ته تماشه کا وکنه یزو یا خو زه به یو داسې کړکه یا دروازه را دي د کور مخه ته جوړ کنه چې دا ورک ولاوي او زه ته داسې پاور کې ولاړ نه بي بي یو کا داسې کار به کومه که خیری کنه غاټ ګډ بلګوم او غیله به ګوري ګریس نه ورکو چې هغه आवाज نه کوي چې کله هغه ګر پاکا چا واس کئی چی دا پوییگی او ٹیکٹر باخل موٹر بنالو ار وقت بے بیتا ٹھارو ما او جس بیا تارا تو وی چی روان کلے یرا بی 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 ما روان خیم کنا خو دا خیر دا تی چلی چی پیسو تا خوب ضرورتی کنا نو می موری که خپا کی گی نا کنا نو آغا دا برا کلی آغا پتی زمانگ ندی ناس یو دو کنا لاؤ پاکی خرس کم نو بس چې پیسې راشي نو بیا پسم یا زوی تا خو دې د پلار زاړه ډوکی تا به ته خرڅې ما خو به تا سره به پیسې سما خو نړکیږي دا خو به هغه غریب خواري مزدوري کول او پیسې به جمع کولې ما خو هغه به سخت تېرولې خو ظالم دا ځمکه هغه اشتره خواښې ته دې ووایه که نه په داسې سخت وخت کې خو خواښې یعنې زمانو له لاس ورکوي موری زمکه خو ګوره کې سړی چې گیر شي کالی خرڅ کی پترې خرڅ کی پټې زمکه خرڅ کی دا خو ما تاسو له خدای مقدس سخت لایخي دا زمکه چې خدای مقدس سخت در باندې راشي را باندې راشي نو زه کار سم ته د بار مل د تلو د بار ته زمکه خرڅه تا دل ته سو نکنه نو ته په بار مل کې سو کی ګوره بیبي بیبي ته مخه پکېږه مورې ستا دا ځمکه دوهونه خوښه ده نو مورې څنګه چې ته وې زما نه ده خوښه زما ځمکه نه ده خوښه زما بچو زما توشه مکې خوښې دا مې ستاسو دپاره امانت ساتلې دی کالی پترې ما سره نشته نورې پیسې ما سره نشته بس زه مړه خپل کار کوه زه ځمکه نه خرڅوم بی
بهت په وړو وړو خبرو خفه کېږي. واقعي چې مور او پلار بچو له ګټه کوي. پوزیشن ځان لسم بخیر علی لوی شي وای ته خو جاری څه چل دی ها نو جاړم بنه نو ما خو نن څه ندی ویلی اسی جاری تا خو څه ندی ویلې خو چې د بیبي په سترګو کې میوخ کې ولې دی نو ځله مې سر هډک شو نو وختي خو چې زه د بیبي نه پاسې دم کنه خو خسته جوار او روټه مې په یو خوړه چې اوس کلی نو بیبي غټک تاکوا نو ولي جړل مله بس ته شمه کې نو خو بس سن را لزړه ګوره ته خو بس صرف د لوټونو په الو باش کې ګرځا جامه خشتا چوا بوټان خشتا چوا چې ته جامې خوا چې بس ته خوشاله ته خو نور سن ځان نه خبره زخواره غوسه دې بل چاله ده او بلغم دې ټول په ماره او توکل څه چل شوی دې نو څه چل شوی نه دې خوستا د لاس ازم کنه بلانکی سړي دوه سي بنگله جوړ کړه اخه دا قسم گاډي واغشته اخه دا قسم جامې و تاسو خو خونه د چا گاډو ته کتی شي نه د چا جامې ته کتی شي او بس خاوندان دې چر کنه صبر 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 ما په خبره اول پویا کا چې چل څه چل شوی دې بیبي ته دې سو ویچ بیبي په جړا شو بیبي سره جاړي تاسې چل دې چې زم بار بار چرته سي اما شولا خان چې پکم دې کې ناشته کوریا د تا یادوم په کوریا ته روانه ما نو ما وته وی مې چې ما سر خودونه پیسې نشته زبې له دوه کنه لازم که خرڅه کم اغه غې باغې باندې ډېر زیاته خپه شو چې دا خو ما د خرڅه پر تر نه درکړې ګل محمد خان خبره داسې ده کنه کوریا موریا پریدا نه کوریا کیږي نه موریا کیږي خبره داس چل لګا نه چې زما کا خرڅه کا او مال په گاډي والا واستیو قتل او ستیو قتل اوم ستاد لاسا اوم ستاد لاسا زمانن مور او جړ او اوم دقه سیمیان دی بجاری او انګیان دی بخوشالیږي زکه چې میان دی غریبانان ته بیا کتینږي او بیا راشه په کور باندې کینه او ست ناس ته بیبی شوې د ما مور د خیر دی او جاری خو چې ته پګاری کې کینی مال بډی ریاکشن نه وهی ها دزما کو پټې سره پاري خلک خپل عیاشانو د پاره خرسي او اے ګل پاري پوسورم پګاډی کې ګرځي اګل سمه سرم گاډیشتا او زینبې سرم گاډیشتا یو ما سره یو خبره په کولو غوګنوره ته چې کمپټیشن غږې کنه نو دا بغیر انټینې راځي او دا انټینا دا بني غو مزن پېښوي نو دا لګاډې علم نو دا بنگلا علم چې تر سو پورې ما ته خپل بي بي جانې اجازه نه راکړې نو را نه پکې کین نه ناشته نی نی ناشتی او ما ته پته ده ته دلته کم ملک شرشم کو چې ته بلا کوریا کې سکه کینا مړه ډیر بد ښکار چې دا تندې را واچې نو سمې غوټې پکې جوړې کې لاندې را نه پرو نه دي او چاته به سینګا دا خبره مې کوله ګوره خو سکه کوم تا موټر نشي وړي او نه دي ریشخه غریب وړي شي تا لبس جنریټر اړم هغه داسې مخو کچې را چولې نو هغه باندې وړي مې داس چل دی کنه چې موټر ما وړي شي تی ځان لا ټریکټر والا او وای ټریکټر امنا انن سبا غټ گاډی نه راغلی لوډران هغه ځان لا والا ځکه چې معمولی شی هوتا نو شو وړي کنه کینه پکړاله مې له زتا سره ولې په گاډی کې زمسا زه خدای والی ما زما څه کار دی اوسنه خدي خو په خپل چلونه زده کوي په گاډی کې نه دي قاون غریب وتا چاته پر شټ کې ناشتي وای سونه خوان بکی ګولې چې زه گاډی چلوم او ته شاته را رواني را پسې بس توبو بس باندې دي یاره موم زما خو د کالم طرف وخته یو خپل ته موسم ډیر خوندور دی وور شوی دی او بل ته نېچرل بیوټی دی خو وګم وای چی مری ته بلاټ بس زه خو تاسو په خوشاله خوشاله یم چې کوم طرف ته زه در سره زم خو د ګلپرینم ته کوسه کنا چې هغه سواد ته زیو کمری ته ګلپری خو ساده جنې ده چې چرته مونږ زو هغه بم را سره شي خدا زما غنه ده هغه فورن ده دا غي چوي سي دي کنه هغه سر ډير پيچي ته دي ها بچي ته وګمې خوخه خام خوکه حسينه چي زه خوخ نشيو په منګم چکر ور سکور کی هغه ډير زديده وبشي موم تاسو غم مکوي
خو زه دا سوچ کوم کنه چې مونږ چکر ته لاړ شو نو کور کې به سوکی دا زما د خاون نخ دي داغه پیړه چاو دی او وګدا سمکه او دا جیداد مونږ جوړ کړی ماشاءالله ماشاءالله بیبی هم لږه غوسه ده او بیگم ګل محمد خان خو بیا پتن دی لږ بجو کړی دی یاد بیگم ګل محمد خان نا دا تی سره کم دی دی په سر ته دی ګوره کا دا د باتی منو یا بیبی بیم کوریا موریا دی نه منم دا ټپا په دا وګ نن لري کې او به باسي ګوره بیبی کوری کوریا پریدا موټر را لوالا او ګوره پوسوري کړه دوه غټ موټر دی ما سره موټر نشته بیبی دا غي په نصیب کې خوده لیکل دی تا ځان سره روډ سره جو سوای خو وېچ وتا وېچ مال موټر والا ته شتوره کنګاله راغلی یا بیبی نو غریب د کچتا په موټر کې او ګرځو ما خپه بشي چې لګه خوشاله شي ګوره ډیر خپګانې په دې کور کې تیر کړه زه ته خبره کوم موټر والا والا منم دې خو شپې سي بدل درکم خو چکر پیوا او د نو خر په سړي لوکا خب چې نو تاسو خو د چکر پروګرام جوړ کړی دی خو زه به چرته هم یاره موم زما خو د کالم طرف وخته یو خو هلته موسم ډیر خوندور دی واورې شوې دي او بل هلته نیچرل بیوټي ده خو وږم وایي چې مری ته به لاړ شو بچې زه خو ستاسو په خوشحالۍ خوشحاله یم چې کوم طرف ته ځې زه درسره ځم خو د ګلپري نه م تاسو که کنه چې هغه سواد ته ځي او که مری ته ګلپري خو ساده جینۍ ده چې چېرته مونږ ځو هغه به هم راسره ځي خو دا زما هغه نه ده هغه فورن ده د هغې چویس چې دی که نه هغه سه ډېر پیچیده دی ها بچې ته وږمې خوښه خامخا وکړه هسې نه چې زه یې خوښ نه شي او په مونږ هم چکر ورسکور کړي هغه ډېره ضدي ده اوبه شي موم تاسو غم مه کوئ خو زه دا سوچ کوم که نه چې مونږ چکر ته لاړ شو نو کور کې به سوکي هسې خوښه مو نه ده چې دا ګلپري په کور کې پاتې شي کور کې هم څوک پکار دي که نه بس ټیک ده که ګلپري په خپله خوښه پاتې کېږي نو ماته پیسې ته راز نشته بس ټیک ده زه جواب ته یم چې هغه سره په خپله خبرې وکړي ښه ده موم زه به آفیس ته لاړ شم های های نو بس یې تم لاړې د ښځې شوې دا خبرې ستا نه دا دې د ښځې وې بیبی دې ګلی ته ووایه کنه چې دا ځمکه زر خرڅه کړي او مالې په موټر واخلي وخې وي اور لراله د کور میرمن شوه د بیبي کره دې موټر چته په سترګو لیدلو چې ما کره ګلی ته ووایه چې موټر والی بیبي ته دې ووایه چې موټر واد موټر د لوالی ولې زه د بیبي ښځې یم سو زه خو د ګلی ښځې یم کنه مالې به ګلی موټر رالی او نه اوخیاری خزی ده خاون روپی روپی را لیو وغا سنبالی او تا تا او گورا چه خمی واقستی خمی اخواری اوز ده موتر تا برا لبکی دا زما ده خاون نخ دی ده آقا پیڑا چاو دی دی او وغا ده اسمکی او ده جیداز منو جور کردی ما شالله ما شالله بیبی هم لگا گوسه ده او بیگم گل محمد خان خو بیا پتن دی لاز بجو کردی دی بیگم گل محمد خان نا دا تی سرو کم گی دې پاسر ته دې ګوره کا یا دا به تیمنو یا بیبی ویم کوریا موریا دې نه منم دا ټپا په دا وګ نن لري کې او به باسي ګوره بیبی کوری کوریا پریدا موټر را لوالا او ګوره پوسوري کړه دوه غټ موټر دې ما سره موټر نشته بیبی دا غي په نصیب کې خوده لیکل دي تا ځان سره روډ سره جو سوای خو وېچ وتا وېچ مال موټر والا ته شتوره کنګاله راغلی یا بیبی نو غریب د کچتا په موټر کې او ګرځو ما خپه بشي چې لګه خوشاله شي ګوره ډیر خپګانې په دې کور کې تیر کړه زه ته خبره کوم موټر والا والا منم دی خو شپې سي بدل درکم خو چکر پیوا او د نو خر په سړي لوکا چې خلاص شم تی یا بیبی داس کې بیا بدازي شمکه په کوم ځای کې ګورما سل خزي ګټ او چتاوا سل خزي ته لاندې د شمکه نه کښته کوي یا بیبی داس خشته او غټ سترګې خطب ګوري بیا پیدا نشي او بیبی زمون کله خو چې ګټ او چته کې ورخ کته نه لاندې دوه نه ټمه ګروزي دا مګي د بختبر خلکو کوي تاسو ته دا مګي ښکاری او په دې مګو کې سما ټوله زواري د ګل په شان زواني او وختبي پکې سپین شو ګورا ګولیا چې بنگله وی او انسانان پکی او داغي خوې د انسانانو نه ګلاب زری ته وګوره کنه هغه د
بنگلی دا پار خپل خوی خپل پختو خپل کلی دا کلی خلق بالکل ایرکل نو پاگی خلقو بتا سوکے سارے کا دا خپل کلی کورنا دا خپل کورنا دا کلی دا خلقونا چی من مروت پکی محبت پکی پلک گوندے غم پلک گوندے سخت در تا ٹول حاضر ولاڑی خوشحالی داغی غم داغی کور دیتا وی بی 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 گورا گولیا زما بی بی چیسے وی کنا بس ٹک وی نمی گاڑی پکار دی نا موٹر نا بنگلا او نا کوریا ہا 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 اوسے خوندو کو آگا دا مشرانو خبرا وی خواخی انگور جنگو کو قرمقل پی باورو کو Oh, oh, oh.